السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو ډیر د افسوس مقام دی چې یوه پیغله جینۍ چې هغه خپل یار سره په غلط کار ګیره شوې ده او بیا د جینۍ پلار را پاڅېدلی دی او خپله لور یې ډیره بېدردۍ سره هم قتل کړې ده او چې هغه کوم هلک سره ګیره شوې ده نو هغه هلک په تېښته کې کامیاب شوی دی. نو اوس یې هغه پلار پولیسو ګرفتار کړی دی او د هغه تازه انټرویو هم مخې ته راغلی ده. هغه په انټرویو کې دا ویلي دي چې ما خپله لور ولې قتل کوله. نو ملګرو که تاسو ځان د دې ټول معلومات نه پوره خبرول غواړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د چینل مخه در سره سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره د ټلۍ بټن ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډیر زر در رسی. ملګرو ډیر دردناکه او ډیره افسوسناکه واقعه مخې ته راپېښه شوې ده چې د 14 کالو جینۍ چې هغه یو ګاونډي سره یارانه اچولې وه او بیا ورسره هغه ګاونډي د مینې په بهانه باندې غلط کار هم کړی و. د هغې نه باوجود چې کله هم په هغه د جینۍ پلار په خپل لور باندې پوه شولو نو د جینۍ پلار تمانچه راواغېستله او خپله لور یې قتل کړه. د هغې نه پس چې بیا کله هغه جینۍ پلار هغه هلک پسې ووتو نو هغه هلک په تېښته کې کامیاب شوی و. ملګرو د هغې نه پس پولیس راغلی دي او بیا هغه د جینۍ پلار یې هم گرفتار کړی دی او هغه دا مطالبه کړې ده چې صرف ما تاسو پانسي کوئ خو زه به هغه هلک خامخا قتل کوم ځکه چې ما خپله لور قتل کړه نو زه به اوس هغه هلک هم قتل کوم ځکه چې دا هلک په زموږ کور ته خپل مو پلار رالیږلي و رشته به یې رالیږلې وه نو ما به وله لور ورکړې وه خو ده زما لور اخره ولې په شرمونو باندې شرموله. ملګرو زموږ د طرف نه دغه معلوماتو چې تاسو دې ویډیو کې وکتل د دغه رنګې معلوماتو دپاره زموږ د چینل مخه در سره ضرور سبسکرایب کړئ او خوا کې ورسره ضرور د ټلۍ نشان ووهئ چې تاسو ته زموږ خبر ډېر زر در رسي. السلام.